अस्सलाम वालेकुम زما نوم دی کامران او زه د 711 رستورانټ اونر یم دلته مونږ ته د بجلی ډېر مسله وه نو مونږ وی چې سولر ولګوو مونږ مارکیټ کې سرچ وکړو مونږ ته زیسن سولر سیسټم میلاو شو هغې نه بعد هغې دلته راغه وزټ یې وکړو مونږ ته 20 کیلو واټ سولر سیسټم ولګولو تقریبا 30-40 दिन کې دی مونږ ته ګرین میټر هم ولګولو الحمدلله چې کله نه مونږ سیسټم انسټال کړی دی بجلی بل پر منت 15,000 16,000 ماینس کې راځي اوسه پورې زمونږ سیسټم کې مسله خو نه راغلی خو چې دی ته مونږ کال وکړو یا کانټیکټ وکړو نو دی مونږ له ډېر کویک سروس راکوي که تاسو سولر سیسټم انسټالول غواړئ نو تاسو ته دا ریکمنډ کوم زیسن سولر سیسټم